بل مرض په دوی کې دا و چې دوی به دا وی وي آخرت صرف زموږ د پاره دی بس ظالم زمون دي زړه ته څه نه کیږي کوو به هغه څه چې څه زموږ خواهشات وي او جنت زموږ دی مزید دي دلته بیا الله رد کوي قل ورته ووایه إن كانت لكم الدار الآخرة كچرت إستاسو دپار كور رستني عند الله خالصة بنيز دالا باندي سوچا من دون الناس سوا دنور خلقنا كور رستني ده مراد سي شه ده جنت ده کچرت د الله پنی سنگ چیتا سوائی چی جنت ستا سو دا پارا خالیس سو سوچه دی علاوه دا نور خلکو نا فتمنو الموت نتاسو گختن دا مرگو کی ان کنتم صادقین کتاسو رشتینی ای سم امتحان پی اللہ راوستو سم راوینیو دلتا فتمنوا الموت مطلب دا نه چې د مرګ ارمان وکي دلته د مرګ وغواړي څنګه وغواړو یعنی روزي او دا د نصران د نجران نه چې کوم نصاره راغلي د ابو اسلام رسول الله مباهله کړې وکړه وي مباهلې لراشي تختیدلي مباهله څه ته وایي چې موږ به مړه شو تاسو هم راشي ټول به په یو میدان ودرېږو الله ته به فریاد وکړو چې یا الله موږ یې کوم دروغجن دی مړې کړه دلته دا مطلب دی ارمان د مرګ نه دی ولې من خو شریعت د مرګ د ارمان نه منه کړی یو سړی وخت دیندارې مرګ نه غواړي او غواړي دا چې الله مال اوږد ژوند راکړي چې زه پکې دینداري وکړم دسې ده که نه ده نو دلته مراد دغه ارمانونه کول نه دي د مرګ دغه ارمان خو مؤمن هم نه کوي دلته مطلب دی غوښتنه د مرګ سوال د الله نه به وکړو چې یا الله په موږ کې کوم دروغجن دی مړک نو دوی به راشي څه نشي راتلی دلته فایده ده کې ګوره دعوه دلیل غواړي ته شي دعوې به نه کوې ګورې ښه زه پلانه یو زه الله نه یو موږ دیندار یو موږ حدیث یو موږ کته یو موږ بره چې څه وې په هغې به دلیل ښې د یهودو پېښې به نه کوې ګنې دعوه خو یهودو هم کوي چې جنت صرف د چا دی زموږ دی دلیل پیس دی ایس دلیل پی نشتی اغیو لگیا و تقریر کیوی دا پختانه را گرمول ساده خلق دی پختانه سا او بخڑی دی سا مایا نرنده دی سا زمون غلطی دا و سا سوک چرا تا بیانی جو دا غلطی را گرمول انو دیو تووی وی وی دا جنت اتا دروازی دی اتو کی ووانه دا و دروازی دا دا پختنو ندکی دی او دی اتم کیم برخه دا دا اتمم خالیس نورو تن پری دی نو چی پختانه دا ووری بیا بزن پوش بیا خو ورزی پی چی مکم تره بورا چی دقا زمان تبایی دا من خبری تا سوچ نکو من دې ته نه ګورو چې را مخامخ سړی په موږ څه کول غواړي دی ما سره مخلص دی دی زما خیر خوا دی دی په ما خفه کیږي او که نه خفه کیږي نو دا اوس دعوه ده چې اووه دروازې د پښتنو دي او په اتمه کې هم برخه ده په دې څه دلیل دی دا خو دغه د یهودو دا قصه شروع چې جنت خالی زموږی د بل چا نه دی الله څومره ګیر کړو که نه الله وایي ولن يتمنوه أبدا أو هي چري دوی غوختنة دا مرگ نا كي هميشة دا پارا هميشة دا پارا نا كي كي دي نش الله وجدو دا رزوك كي دي نش ولي بما قدمت أيديهم فسبب دا غصة چي مخكي لي گلي دي لا سنو دا دوی دوی خود زان نخبر دي کنا یو سړی وی ویزه جنتی هم و دی زن پیجنی چی دی که نه دی که بل سو کی پیجنی و که نه
دی خو ځان پیژني کنه. یهودو ته خو پته دی چې موږ دروغ وایو کنه، پته ورته نه وه. نو دی به د مرګ ارمان وکړي؟ مرګ به وغواړي؟ نه غواړي. والله عليم بالظالمين او الله پوه دی په ظالمانو باندې. فایده د دین د دشمنانو حقیقت را ښکاره کول شرعي مطلب دی. کوشش به دا کوي چې د دین د دشمنانو حقیقت را ښکاره کړي. دا خبره کوم ځای له موږ واغسته؟ حقیقت د دشمن را ښکاره کول پکار دی. اسانه خبره نه. الله رب العزت دا خبر دی جواب داری. الله رب العزت چې دا امتحان په دوی را وستو دی د پاره چې د دوی حقیقت را ښکاره شي. نو د دشمن حقیقت را ښکاره کوو چې خلک دی خبري. بله فایده یې دک چې څوک اخرت نه پیژني کنه، نو دې مرګ د څه دپاره غواړي؟ او د ده د مرګ سره څه کار دی؟ او د مرګ د ده سره څه کار دی؟ خو اخرت پیژني نه. اخو وایي چې دغه که مرګ راشي زما دنیا ټوله ختمیږي، دی به مرګ وغواړي؟ اخرت باندې چې پوهه دی هغه وایي د مرګ نه بعد بل یو ژوند دی. هلته به دی، هلته به دی، هلته به دی. هغه مؤمن دی، لګیا دی، کوشش کوي د هغې دپاره. نو دا یو فایده هم دی کېده. او بله خبره دا ده، سبحان الله، د دې بېدینو د ژوند خپل ژوند تیری د شهواتو د پوره کولو دپاره، د څارو د ځناورو د پشان، او مړه شي او ماړه نه شي. او دا یاده کوي د دنیا وږی چرته نه مړیږي، او دویم د علم وږی نه مړیږي. د علم وږی هم نه مړیږي چې علم یې زده کوي، او د دنیا وږی نه مړیږي. ذكر الله سوي ولتجدنهم أحرص الناس على حياة أو خام خاتب ومميد إلرا دير هرسناك دخلكنا بجون باندي انتهي هرسناك دي انتهي. ومن الذين أشركوا أو داغ كسانونا چه شرك كرده. د دې یو معنی دا ده چې ډېر هرسناک د یهود دي، بل څوک دي؟ مشرکان. او بله ترجمې دي سې ده د تفسیر مطابق چې دلته مطلب دا دی خامخا ته به عمومي دوی لره ډېر هرسناک د خلکو نه. ومن الذین اشرکوا د مشرکانو نه هم زیات هرسناک، ځکه چې مشرکان هم هرسناک دي کنه. الله وی دا یهود دا مشرکانو نم زیاد هرسناک تی، دا دوی هرس دا اگو اگه نم زیاد تی. یود احدهم لو یعمر الف سنه، خو خی هر یو دا دوی نکاش چی عمر ورکلیشی زر کالا، چی زر کالا عمر وی دنیا سر دور محبت. مسلمانم دا خو خی چې ژوند یې اوږد وی، خو هغه یې په دې نیت خوښوي چې زه پکې د الله بندګي وکړم. دا یو کتاب کې راځي، امام ابن کثیر رحمه الله هم ذکر کړي، نورو مفسرینو هم. و یهود چې اپرنجې و کې اپرنجې، لکه موږ چې څنګه موږ چې څنګه وایو یرحمک الله، څوک الحمدلله موږ ورته یرحمک الله وایو، نو دوی په جواب کې دا وی زر کاله دی عمر شه. دومره دوی د دې ژوند سره محبت دی چې بس ښه. بله فایده یې ده د مشرک هم ژوند سره محبت دی ډېر، د یهودي هم دی. ولې یهودي محبت په دې ډېر دی؟ ځکه چې دی آخرت نه یریږي، هلته داسې څه کړي دي چې ده ته حقیقت معلوم دی. نور یهودي آخرت منی ګوري. مشرک چې د ژوند سره محبت دی نو د آخرت سره منی نه.
پوه شوی فرق کنه هغه خود الاخرت منینه نو بس هغه وایي چې مړ شم بیا قیصه ختمیږي او راشي سم ژوند تیر کړه دی یریږي د خپلو کارونو نه چې ما تورات نه دی منلی ما انجیل نه دی منلی ما پیغمبران نه دی منلی دا خو به الله ما رانیسي نو دیم د ژوند سره محبت ساتي خو فرق دی په دواړو کې دا یو دقیق او باریک فرق دی چې د عبدالله بن عباس رضی الله عنهما نه په بعضو آثارو کې رانقل شوی دی خو الله ولا ناشنا جواب ورکوي او حقیقت وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر أو ندي دغ عمر خلاصون كدلر د عذاب نك دغ عمر وركليشي زر كالي جون تيركو ها خلاص بشي العذاب نزك زما استاد پار بكي دا فايده دا كار سمر وقت تيركو كنه دنیا كي خو تک گور زمون دا پول والله تربتا دي دنیا کې ډیر ژوند تیرول موت نه خلاصي ده اخرت ته عذابونو نه په دنیا کې لږ ژوند تیرول موت نه خلاصي ده اخرت ته عذابونو نه چې موږ خلاصيږو د اخرت ته عذابونو نه هغه په دینداری سره خلاصيږو الله دې موږ ټولو ته برکتي ژوند راکړي الله دې موږ له هغه اوږد ژوند راکړي چې د الله رضا پکې وي او دا آغا جون او عمر ندی اللہ منگو ساتی چیزا منگ بدبختی ہو سر ڈیری کی والله بصير بما يعملون او اللہ لی دن کے دے دا آغا عملون چی دوئی کئی کہ ہر سمر عمر دی شو ارسل اللہ ہی نی خلاصیشتی نیشتی دلتی او فائدہ یاد کئی فرق محسوس کئی گو رکھا دوی جون هر سگنی دوی جون هر سگنی د دوی په مقابله کې دیسی قومونه دي چې دا جون د آخرت په مقابله کې قربانی ایس وطم نفکاری لکه مسلمانان مؤمنان د دنیا د جون ته ایس وطم نفکاری د آخرت ته پاره قربانی او دوی ته جون د دنیا هر څه کاری فرق فرق وګورو یو ته هر څه د دنیا کاری او بل ته دنیا دومره معمولی کاری چې د آخرت لپاره قرباني الله دې موږ د آخرت بچی وګرځي لکه څنګه چې علي بن ابي طالب رضی الله عنه وکنه وي د ځان نه د آخرت بچی جوړ کړي د دنیا بچی د ځان نه مه جوړو د دین بعد در روان ایت چې یو څو منټه پاتې دي د باره کې بلګه خبر وکړو تاکہ قرآن بند ہو یہ سو منٹے دی بلا خبر دوی کی داوا داڑی راجیبہ دا وی منگ دا وحی پا دین منو چی جبریل راوڑی دا او جبریل علیہ السلام زا منگ دا پلار نکا دشمنو پا منگ عذابون راوستی دی نو ارمان چی دا میکائیل راوڑی و بیاو منگ منلے گا دا خبر دی سیده چی ماشوم پوری مخان دی او دا دی تذکیره ستاسو زین که خوبه پتنی چی سو مجلوم و تکڑه بگی کم زکی شیه و کم درسو نو کم درسو نا چاوی دا بارک اللہ فیک دا عمر رضی اللہ عنہ پا سیرت که منگ دا خبر بینوالا یهودو دا عمر سر باس کرده او موږ یو روایت کې راځي چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره بحث کړه رسول الله صلی الله علیه وسلم دې دغه شان ویلو وی تعالی دا وحی څوک راوړي په ملایکو کې هغه وی جبریل ها ځکه خو یو موږ نه وایو جبریل خو زموږ دشمن دی په موږ عذابونه راوستي دی وی کدا میکائیل راوړي بیا خبره جوړې ده هغه څوک چې نه مني کنه د دې سره ډیرې کیسې تاسو ته ما ویلو کنه یو ورځ یو کس ما سره خبره کوله وی په دې دلیل شتي ما یو وی کوم ځای کې ما په صحیح بخاري کې وی ته به راته وښې ما راځه لاس نیولی مې مکتبې ته بوتو د کور صحیح بخاري مې ورته وښو شاړو وراړو وی دا د پاکستان بخاري دی که د سعودي عرب اوس د دې څه جواب کېږه یاره ما خو اول پر واورېدو چې یو بخاري د پاکستان هم دی او بل بخاري د سعودي عرب هم دی
دا امام بخاري خود نن دول سو کال مخکی تقریبا تیر شوی دی نه دی پاکستان او نه سعودي عربو او د او کده هر ملک شو د بګی د پیغمبر خبري را جمع کړی جو کار د پیغمبر د خبرو سره دی دا یو نیم سړی سدیسی د کوسلر او یو دیسی خخته چې سړی وی چې وخندم که و جاړم اوس دا دوی خبره ده یو مونږ به وحی منلی وی خو که چا راوړی میکائیل راوړی هر چې جبرئیل علیه السلام دي د هغه سره زموږ دښمني ده د هغه سره زموږ نه لګي د زموږ پلار دي قبر یې عذابونه راوستي دي نو مونږ دا وحی نه منو او دا تفصیل هلته بیان شوی و نو چې ستاسو ذهن کې سبا به د دې ځینه خبره شروع کوو او د آیت باره کې وضاحت وشو مونږ به ډایرکت بیا ترجمه هغه شروع کو الله رب العزت مونږ په قرآن باندې پوه کی ها یو نصیحت تاسو ټولو ته هغه دا دی ورورولۍ او د ټولو پکې فایده ده هغه دا چې د درسونه بار بار اورئ او نوټ کوئ نوټ کوئ دا ډېرې یعنی فایده منې خبرې دي او دا داسې نه دي چې ګوره په یو ځي کې به ته دی دې ته زه روزانه کینمه دا دې ته زه روزانه کینمه او کتابونه مې ډېر شی یخوی دي داسې او یو نه یو مسله بل نه بله مسله بل نه بله ذهن ته کم راځي نوټ کوم لکه ستاسو دا سوچي چې بیا یو مارکیټ کې یو کتاب ځان لولو دا ټولې مسلې به پکې لیکلی شي داسې نه وي دا خبرې یادوئ نوټ کوئ یې او دا الله کتاب دی چې څومره زموږ علم د دې په باره کې زیاتیږي دومره کم دی چې څومره زیاتیږي دومره کم دی څومره زیاتیږي دومره کم دی موږ به مړه شو خو د الله د کتاب ټول رازونه به موږ ونه پیژنو د الله د کتاب ټول حکمتونه به موږ معلوم نه کړو خو څه نه څه خو سړی ازده کي که نه نو کوشش کوئ او په توجه سره ماشاءالله دې کال د ملګرو جذبه که دلته دي کوم چې حاضري کوم چې بهر دي ډېره زیاته ده